السلام علیکم ګران دوستانو، ښه راغلاست زموږ چینل ته. هیله لرم ټول جوړ روغ او خوشحاله اوسئ. عزیزانو، نن غواړم تاسو ته ماش پلاو پخه کوم. خدای دې وکړي د ویډیو تر اخره د موږ سره مل اوسئ. په اوله کې دوستانو ما په دیګ کې د ضرورت په اندازه غوړي اچولې چې لږ ګرم شو. 2 دانې پیاز مې میده کړي مې دي، د غوړیو په سر اضافه کوم. د 1-2 دقیقو دپاره پرېږدم چې تر څو لږ سره شي، رنګ یې لږ تغییر شي. وروسته غوښه ورباندې اضافه کوم او د غوښې سره بیا یو ځای دوباره سره کوم. اوس پیاز د 1 دقیقو دپاره پرېږدم چې تر څو لږ رنګ یې تغییر شي، بیا به نور مراحل په نوبت به یې عملي کړو. د پیاز رنګ هم تغییر شو، لږ سره شو. غوښه اوس تقریبا 500 ګرامه غوښه ما د مخکې ټوټه کړې وه، ورباندې مې اضافه کړ. اوس د 15-16 دقیقو دپاره د پیاز سره یو ځای سره کوم تر څو غوښه لږ سره شي او خپله اضافه اوبه وچکي. بیا به نور مساله جات ورباندې اضافه کړم. 2 قاشقه مالګه ورباندې اضافه کوم. مالګه لږ ډیر په دې خاطر اضافه کوو دوستانو ځکه چې زه بیا ماش پلاو د دم پخت په شکل پخوم، یعنی صافوم یې نه، دم پخت په شکل پخوم. د همدې په خاطر وریجې لږ ډیر مالګه جذبوي، د همدې په خاطر ما 2 قاشقه مالګه اضافه کړ. لږ اوبه مې ورباندې اضافه کړ دوستان، دې په خاطر چې لږ غوښه ښه سره شي او د لعابو خوند ښه جذب کړي، یعنی پیاز ښه ورسره حل شي. بیا به وروسته کافي اوبه ورباندې اضافه کړو او غوښه بیا پرېږدو چې تر څو نرمه شي. دوستای عزیز، همیشه کوشش کردیم غذای را آماده کنم که مورد توجه شما عزیزان قرار بگیره و غذای را آماده میکنم که اکثر دوستای ما خواسته باشن. و من خاطر امیدوار هستم ویدیوهای ما خوشتان بیایه و شما هم هر ویدیو یا هر غذایی که میخواین برتان آماده کنیم در کامنت به ما نظرتان بگذارین، ما براتان حتما آماده میسازیم. در ضمن لایک، کامنت، شیر، بخصوص سابسکرایب فراموشتان نشه. ما را همکاری کنین عزیزا. در این قسمت عزیزای دل 1 قاشق مرچ سیاه به خاطر خوش‌طعم شدن لعاب دیگ اضافه میکنم. پیازم تقریبا حل شده، با گوشت خوب 1 لعاب مزه‌دار کشیده، یعنی گوشتم تقریبا سروغن آمده. حال آب کافی، یعنی نظر به برنج آب بالایش اضافه میسازیم. من در اطراف دیگ کمی آب میریزم، لعابی که در اطراف دیگ بند است و هم پاک شود. دیگه حالا سرش بسته میکنیم، بعد مدت نیم ساعت میگذارم تا گوشت نرم شود. نیم ساعت وروسته دوستانو د دیگ سر می خلاص که غوښه هم نرمه شوی، یخنی یا شوروای آماده شوی. اوس 1 قاشقه د وریجې مساله ورباندې اضافه کوم چې لږ د اوبو یا د شوروا سره وشده. 1 ګیلاس مای چې ما تقریبا 2 ساعته مخکې خوشتې کړې وې هم ورباندې اضافه کوم. د 15 دقیقو دپاره پرېږدم چې تر څو وشي، ځکه مای لږ کلک وي، یعنی نسبتا وریجې ته په سختۍ نرمیږي. د مغو په خاطر اول مای په شوروا مې اضافه کړ، د 15 دقیقو دپاره یې شوم چې لږ نرم شو، ورپسې وریجه اضافه کوم. ببینین دوستا، دیگه ماشم نرم شده. وقتی که توسط کلک فشار دادیم خود جدا ساخت، به مو اندازه کفایت میکنه، یعنی بیخی نرم نمیکنیم چون همراه برنج
دوباره جوش میخوره، به می اندازه کفایت میکنه. حالا برنج که تقریبا 3 گراس برنجم من 2 ساعت قبل تر کرده بودم، بالای یخنی یا شوروا اضافه میسازم و میگذارم تا وقت برنج کاملا یخنی را به خود جذب کنه. کاملا هم نه، وقتی که در ته دیگ کمی آب باقی مان باز سر دیگه بسته میکنیم. حالا میگذاریم تا برنج خوب بجوشه و یخنی جذب برنج شوه. ببینین دوستا به می اندازه کفایت میکنه. حالا سر دیگه بسته میکنیم و به مدت 10 دقیقه میگذاریم تا دم شوه. بعد از 10 دقیقه برنج ما کاملا آماده شده. یک خوشبوی خاص میده دوستا. به می قسم که خوش رنگ است، به می قسم خوشبوی هم است. واقعا مزه شم خوب است انشالله، چون ما همیشه از آماده ساختیم. به مخاطر امروز خواستم ویدیو به شما بگیرم و با شما عزیزام شریک بسازم. تشکر دوستای عزیز که ما را تا آخر همراهی کردین. با امید همکاری های بیشترتان. خدا کنه ویدیو امروزی ما خوشتان آماده باشه و از این غذای خوشمزه حتما شما آماده بسازین. تا ویدیوهای بعدی خداوند حافظ و ناصر همه تان. گران دوستانو تا بل ویدیو پوری الله مل شه. خدای دې وکړي نننۍ ویدیو مو خوښه شوې وي. په ضمن کې لایک، کامنت، شیر او سبسکرایب هېر هم نشي.